د بهرنۍ چارو وزارت مرسیل وایند چین په پرزمینه بجنګ کې د افغانستان او چین بهرنۍ چارو وزارتونو د سیاسي برخې مسولانو او نورو غړو چارواکو ترمنځ د دوړ خې ځینې خبر ورکوي حافظ احمد ځاتکال وایي د رابطي میکانیزمونو په درې مدینه کې دوړ لوريو په 13 دونی موکلونو کې د طبي پیښو اجباري رسن شو کډوالو د ځای پر ځای کولو او روغتیا په برخې کې د چین پرمرسو خبرې کړي دانو مو وړي په خبر افغان پلاوي په دې لیدنه کې له افغانانو سره د چنده مرسود لاغز منډیا او زیاتوالې پټڑا خپل وړاندیزونه او سلام مشوري چنی لوري سره شریک کړي په دغه ناسته کې د بشري مرستو د مکانیزم په برخه کې پتیره دوني مکلونو کې د طبي پيشو د اجباري رسنې شو کډوالو د ځای پر ځای کولو او د رغټیا په برخه کې د چین پر مرستو کتنه وشوه افغان پلاوی د چین د مرستو د موثریت د لازيتي په مخ خپلوندزون او سلام مشوري چناي اړوندلور سره شریک کړل چناي لورېجمنه وکړه چې افغانستان سره د چین بشري مرستي باید افغان لورې دالتیاو او لمړتوبونو په پا پام کې نیولو سره تنظیم کړي په د نافسکهل افغان رسن شو غډوالو سره د چیند فلملیونه یوانو د مرسته پر سرنګوالې د خبرو تر څنګ د غهوا ته د فریزړه پنا راغی یخت افغان مشمون د درملنې د بیا پایل پر سر هم خبرې شوې د دې تر څنګ د افغانستان اقتصادي بیرغاونې ته دوړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ د ذاتوالي چینته د افغان ټوکو د صدرولو ظرفیت لوړونې د نفټو د سخراج او کاني مسایلو پر سر هم خبرې شوې د افغانستان د اقتصادي بیرغونی میکانیزم په چوکاټ کې د دوړ هوادونو ترمنځ د سوداګری پرځاتوالې په ځنګلې توګه چينته د لا زیاتو افغان توګه د صدرولو د زميني برابرولو 250 ونې یا افغانستان کې د قانون او معاصر سوداګری په برخه کې د چين د پانګونې د فرصتونو په اړه هر اخیزي خبره وشوي د اقتصادي چارو یشمېشنون کې له چين سره د اقتصادي او سوداګری زړه کو پرخیدل د دوړ لوړو پګټه غني خوځيative چله یاته و سره دا ډیکونیک دکټ باید ل نور هیوادونو سره دا ډیکو د سوړوالي لامل شي دوی په دې اډیکو کې د توازن پر ساتلو ټینګار لري او وايي دغه چارې کول شي د افغانستان پر وړاندې د منفي حساسیتونو د پرېدو مخاوني سي نزدې کېدل بسیار باچین او ډیر شوډن دور شوډنه از امریکا او غرب بغيره مورا درښت خراب میشود لذا پیشنهاد مې است ک باید نزدې شدن با چین و استفاده از تمام امکاناتی که چینو دارن دارم معنای زیر که ما از آمریکا و از غرب و اس کشورای د یز روسیا و غیره دور شویم و در خپل نوې همسایې ازدایي کړو په چيري دا د ملي ګټو سوداګريزو الټیاو او موهيتي ژغور الټیا او د وږمهاله ګټو او سوداګريزو لاستراوډنو په طلبه باندې تلل شوی وي او د افغانانو لپاره ګټو لري دا چې چین په نور هیوادونو کې د کومې غلطه اقتصادي پالیسې نه کار اخستوی یا نور هیوادونو لدغه د افغانستان راتلون کې او سوداګريز چاپريال او ولې شي دا د افغانستان لپاره په ګټه دا, دا محتره ګټه او چاته ولې شو دا په داسحال کې د چي وخته د اسلامي مراله رفسید او روسا چین په تیرو نګدي درو کلونو کې له افغان حکومت سره پیوړې سیاسي او اقتصادي اړیکې پاله للی او د غهوات په سرپل کې د قشقری نفتې زګانو او د لوګر د مسای نق په سیر په اشمیر نورو لوې اقتصادي او کاني پروژو کې پنګونه کړي